بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد. معزز ناظرین، تیر شوی درس کې موږ د مخارجو د بیان نه بعد تقسیم د حروفو په اعتبار د مخارجو سره کړو. حرفونه د مخرج په اعتبار سره په څو قسمه دي. حروف مده هوائیه، هغه حروف مده درې دي. حروف حلقیه دي شپږ. حروف لهاتیه دوه. حروف شجریه درې. حروف حافیه یو، هغه حرف دی ضاد. حروف طرفیه درې، او حروف نطعیه درې. حروف لثویه هغه هم درې. نهم قسم د هغې نه حروف اصلیه، اصل لسان د جب بره مخامخ د هغې د غاښونو د ویښونو سره ولګي، د شاګانو سره، د هغې نه ادا شي صاد زا سی. بل حروف شفویه د شونډې حروف چې هغه یو حرف دی فا. حروف غنه نون ساکن، تنوین، میم ساکن به حالت اخفا، نون ساکن، تنوین به حالت ادغام. په هغې کې به د پوزې د ډډ نه به ادا کولی شي، خیشوم ورته ویلی شي، دغه ادا کېږي د خیشوم نه. نو دا اقسام د حروفو په اعتبار د مخارجو سره. اوس موږ لره یو بله خبره پیژندل پکار دي، هغه دا چې څنګه انسانانو کې بعضې انسان غټي، بعضې نری د صحت په اعتبار سره، بعضې صحتمني، بعضې چې دی نو هغه کمزوری. دغه شان حرفونه هم په هغې کې قسمونه دي. بعض ته ویلی کېږي غټ حروف، بعض ته ویلی کېږي نري حروف. غټ حروف کم یو دي، نري حروف کم یو دي. غټ حروفو بیان هغه به موږ نن تاسو ته کوو. الله تعالی دې وکړي چې موږ ته د هغې نه فایده میلاوه شي. نو اووه حروف هغه غټ دي، او د هغې نه علاوه چې نور څومره حروف دي دا نري دي. غټ حروف کې اولنی دی خا. خا په دا چې کله موږ ادا کوو نو چېرته د دې سره شونډې چې دی نو ګول نه کو. خا صحیح ادا کول لپاره د خپل مخرج نه ادا کړلی شي. خا خا. دویم د هغه غټو حروفو نه دی صاد، خو د دې مخارجو د موږ لحاظ پکې ساتو. بل د غټو حروفو نه ضاد. بل د هغه حروفو نه غټو نه طا. اوس دې کې به فرق موږ څنګه کوو؟ تا دا په غټو حروفو کې نشته دی. طا دا غټ حرف دی، ولې؟ ځکه چې په غټو حروفو کې دا شته. دویم څلورم ذکر شو. پنځم د غا. غا د خپل مخرج نه د ادا کول سره د هغې به لحاظ ساتو، او دا د غټو حروفو نه ده. دریم شپږم دی غین. غین غین. وم قاف. قاف. غټ حروف زموږ سره څو شو؟ و. هغه چې موږ ذکر وکړو چې څنګه په انسانانو کې بعض انسانان نري، بعض غټي، دغه شان په حروفو کې هم بعض غټي، بعضې هغه نري. نو خا د غټو حروفو نه دی. صاد د غټو حروفو نه دی. ضاد د غټو حروفو نه دی. طا د غټو حروفو نه دی. ظا د غټو حروفو نه دی. غین د غټو حروفو نه دی. قاف د غټو حروفو نه دی. د دې د معلومولو طریقه به صحیح. نو چې حروف به موږ ګورو، که په غټو حروفو کې زموږ سره وي نو هغه غټ حرف ویل، هغې ته به غټ حرف ویلی شي. که په غټو حروفو کې زموږ سره نه وي، لکه حروف هجا، هغه موږ را شروع کړو د اول نه. با زموږ سره نری حرف دی، ځکه چې په غټو حروفو کې د هغې ذکر نشته دی. تا دغه شانتې ثا، دغه شانتې جیم تر د آخره پورې. نو حروف هجا به په هغه ترتیب سره موږ وګورو. په هغې کې به وګورو چې غټ حرفونه زموږ سره کم یو دي، کم حروف چې کم موږ اوس وپېژندلو په درس کې، هغه به ترې موږ جدا کړو چې دا زموږ سره غټ حروف دي. د دې نه علاوه چې نور څومره حروف دي هغه نري دي. د ننني درس هغه درې خبرې موږ ذکر کولې. یو
تقسیم د حروف په اعتبار د مخارج سره. دویم نو په هغې کې چې دی څه حروف زموږ سره پاتې وو؟ اصلیه حروف صاد زا سین. حروف شفیه یو حرف دی فا. حروف غنه نون ساکن میم ساکن او تنوین به حالت اخفا. دغه شانته نون ساکن او تنوین به حالت ادغام ناقص او دغه هم د خیشوم نه ادا کیږي، یعنی د پوزې د ډډ نه. او دویم د نننی درس دویم سبق چې دی هغه غټ حروف دي زمونږ، هغه مونږ وپېژندلو چې ولي خا صاد ضاد طا غا غین قاف. دا و حروف غټ دي، دا مونږ وپېژنو او د خپل مخرج نه هر حرف ادا کو د پاره د دې چې مونږ د قرآن کریم صحیح لوستونکي وګرځو. الله دې مونږ ټول د عمل توفیق راکړي. جزاک الله.